دوستانو لا هم په ملي لوبغالي کې دلته سټډیم کې حاجی صاحب هم مخکې تیر شو ساتنه جی صاحب لکه ورو دینا لوړه دلته به له مختلفو کسانو سره خبرې اترې کوو نو مراکیب ور سره کوتا ویني چې ډېره د خوشحالۍ ورځ ده د خوښۍ ورځ ده هغه کس پېژني سیلاب صاحب هم راغله ده سیلاب صاحب نه نه هغه با پاچا صاحب بیخي ماشاءالله تازه بریخي لوکس دي ده به یوه دمه رسیم بس خبرې به ویسره وکړئ خیر مونږ ته نه ورک او که پام والا ډېر ورکو مونږ ولټولو السلام علیکم جوړ تک سلامونه پاچا صاحب ګوره مونږ تا پسې دلته ګرځېدلو ساتاره څومره ډېر وګرځېدلو راګر کړی وم الله دې خبر سره وکړي دومره زیاته مینه یو سوخ مبارکې هم راکړې ویل مبارک دا مو ویلې ما خپل وویل چې ډېر سفر راغلی دم د کوم واده نه وي خیر ډېره مننه ته خپله دومره ښایسته ښکاري چې ماشاءالله نظر دی خدای غزا در باندې خسته ده شک نظر دی خپل ده نو پچا سه په ډیر خ شیرونه ای خونن به داسې شیرونه تی نه او روز ودب کې یوت شو ایو هغه داسې جنای پلوره کا منه نه منه دابو منه دغه به ته دغه به زړه زبد زوم یا دا شیر په ټولو ورو کا خیر وي مهرباني دا سره کم ته تا جی باکی ساکه در رقم بیخی نه ده اوس د پرې خواهشمه په نوم چې د بدنوم یما او د جلکۍ پلوره که منې نه منې دا به منې دغه به ته دغه به زه زه به دزومهغه یو بل باید دی پاچا صاحب چې وایي چې هر ځای مناسب خبرې مثلا کور کې د واده خبرې خوند بل هم دی دې ته ورته چې هغه بوډا ته واده شوې ده چا ته واده شوې ده ډېره بختوره ده چې ما ته واده شوې ده ودرېږه چې هغه سره کم کوو هغه خو له ماهر شوی ده هغه چې شاعر ویلي دي چې اوس مې حافظه کمزورې شوې ده اوس رانه په یاد غزلې مو غواړه نو ساتاره ته خپله څومره خوښ یې په دغه ځای کې روغلی و د مراسمو ته ځم کچکي کې تېر نه خښول یم بس لونډون وا په بازور کې هغه شړشم کې مات کړی دی هغه د ښځو نونه پچ هغه ته سیلاب صاحب ته ګرد ګډی کې چکون دی مونږ اولی لږ ځن تو آج جوړ کړه دادا سي نوي شي نا والا مو خو دی واده دی پوره ځون جوړ کړو مو چر صاحب واده خو صفا خوان کې ته لوټ شي دوی دوی من یات نو نا والا زه خو شکر دا واده لرم الحمدلله خو بچون ا مونږ دی وې دا جو بات ته بستر یو خو اته شو خو کې چا وده نه ده نن یار دل ته خدا غدا ک د خو منی چولې د تیار دی دا د کله ول نه نو ته څنګه مې زهر څوک خلا ما پټاوا خدای لا ګوښور مې ده څه دا وښور کې دا چا ته رغول او ته دا سه بل ځوان کو وکه صدا جوړ کایا سیدا څنګه مې ګران ته شمس الله شمس الله علیکم زه متن متن کې کوم زه متن کې پټارې کاله خو ته نن څر رغول دلته چا و د مراسم ته رغولې کا کومه لګره ترې و د مراسم وې د طرفه ترې ځان څومره واخ کېږي چې نامزاد شوی یار اصل ور پنځه کولای وته د سیلاب خریا بنسټ نه خښول شوی اخ صحیح ستاره تم وانه مې پښتنه کا غوا هم ماور بګا کله کې ما ترتیب نیول د کدولاته دوور ها کله کې الحمدلله حتی ترتیب نیول او داري نوي چې مونږ ډیر شو چې څه سټډیم کې تیر شو نه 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 ارتلاش یار کا تو خزون جوړ دته مجاردی کا خزا لري مجرب یم خو زکه سیلاب صاحب خو تا ګرد ګرد سلام نو ور یا ور یا زکه ویته چې زای پلون کی هغه يم تر زای مت کته چې کوند مو اولی خو خو تا زای خو صحیح ساکلی ولا وری جاب دینه خات باندې وګړو ډیر مننه خیر اوسه نو ساترزانه داسې مخکې بلور شو پچا صاحب ته بام یو نیم شعر به ته دیږي پچا صاحب خو بخي داسې ای پر سیبونو رقم زونې پالا و خورای ته جوړ کړه د بخي ته زاد نه نه زونې نه ده جوړ زادو کړه بیا سره بدلو ما نه نه ما نه نه دسانو تاسو وینئ چې دلته د خوست له مختلفو سیمو څخه نهایت زیات کسان ځوانان مشران بلا بل کسان راغلي دي چې دلته دغه خوخی ول بل سره شریک کی خوخی ول منځي او دغه مراسم نورم خو کول شي ډیر خواږه دوستان بلال پکتیوال صاحب سیدا ګل وفا صاحب پاچا صاحب دغه راز جوید منګل صاحب فرید او ساترزان خواسم ټول پیژنې د خیره نو داسې به وکړو پاچا صاحب ته خو لږ ما نه مخکې هم یې لرې زه خو وایم چې بلال صاحب پکتیوال صاحب باندې او وفا صاحب باندې به یوه
زمزمه وو کوم ملګری هم لکه خوشاله شي د غازموګه د خبرونه بڼه بم لګه په بدل شي ډیره مزه بو کی کسای اجازه نو ورځ د خوشاله ورځم نه دا چې دوی سره مو ولیدل نو بیا زمزمه خو بیا خوندونه دین نو ما کله دی چې زمزمه شروع کوزه بده ته کراګلاس توم پکتوال سپ ډیر په خیر راغلی په ولایت سجاد سپ تاسو سلامونه او په ګولې دن کو تا او پچا سپ تا ټول ملګرو ته د دې وادو مبارکي د دوی کورنۍ او تاسو د سلاب سره سبا نړه نړه مننه چې دومره غوټ خدمت یو کو خوښ میشته ته ډیره مننه کورنۍ ودان وفا شپ ته تم خره ګلاس وایو قربان شم سجاد صاحب بس خوخ یو د ټول ملګری ډیر خوان دی وکړو چې سروم هم لیدل او 50 مو ولې د ډیر خوان دی وکړو تم ولې دی بس د ټول لیدونکو مننه کوم چې موږ وینیو دوی ته باغت سچ موږ زادي وړاندې وکړو خوشاله اوسه ځوی ځان زمایم چې زمزمو په تری واورو مخکله دی چې زمزمو شروع شه او درون چک چک ورته وکړه خیر سره مهرباني زده کولو لمنګ بل را جوړا و منوبې ما جوړا آه ما جوړا منګای نظر دې موت شو زده کولو لمنګ بل را جوړا و منوبې ما جوړا ما جوړا منګای نظر دې موت شو موت وی منګای نظر دې موت شو اے خدایا دے وخدی دوی کی نو بے ما جوڑا ما جوڑا منگائی نظر دی موت شو خدایا دے وخدی دوی کی نو بے ما جوڑا ما جوڑا منگائی نظر دی موت شو خدایا سلوب صاحب تاویر کی جنتون نو بے ما جوڑا ما جوڑا منگائی نظر دی موت شو زده کولو لمنګای بل را جوړا و منوبې ما جوړا ما جوړا منګای نظر دی موت شو